الله وبركاته امید کوم ویروس تاسو برو جوړ او خوشاله ماته ویل کیږي وصال او تاسو ته خپل چینل آی ٹی زون وصال خان کې هر کله وایم پریویس رول کې موږ سٹایل گروپ باندې خبره کړې وه سٹایل مختلف هیډنګز باندې خبره کړې وه نن به موږ ڈسکس کوو ایڈیٹنگ گروپ ٹھیک شو ایڈیٹنگ گروپ کې لومبي کمانډ موږ سره راځي فائنڈ فائنڈ مین تلاش کرنا کنٹرول پلس ایپ شارٹ کٹ دی کی بورڈ او دا فائنڈ کار سے دے مثال کے طور پر ما سر ڈاکومنٹس تھی سر ڈاکومنٹس میں لکھ لی لوا کہ زی ورڈس تلاش کوما چھ آیا آغا ورڈس پکے ما سرا موجود دی او کنا نو دا حقیقت پر منگ رائٹنگ ٹائپ کو مثال کے طور پر ما یو درے پیراگراف پر لکھل اوکل او اس دی کہ یو ورڈس تلاش کوم مثال کے طور پر دا لکھل ما سرا ڈیر دی ہاں لیکل ما سره لست پیج لیکل لی دی کی زی ورڈ تلاش کوم چھ آیا آغا ورڈس پکشتا ہو کنا دلتا من کمان یوز کو کنٹرول پلس ایف جے کم دے شارٹ کٹ دا فائنڈ نو تاس یا کمانڈ بانی کلک کے نو تاس تا فائنڈ کمانڈ کلو شی یا تاس جے کم دے کنٹرول پلس ایف دے کی بورڈ اپنس کے سی را کنٹرول او پلس ایف ٹھیک تا بہرحال ما پا فائنڈ بانی کلک کما تے اوڑی لاک باکس کلو کی ٹھیک تا اس دے جاتا ہی فائنڈ وٹ فائنڈ وٹ مطلب سب فائنڈ کول غواڑے نو تاسو چې کم دې څه کول شي فائنڈ کول شي ٹھیک تا دلته وتا ورڈس ٹائپ کې چې کم تاسو فائنڈ کوي بہرحال دلته ما وتا ٹائپ کما ته پکې دی تلاش کا دی پکې شته کنه دلته موږ سره ریڈنگ ہائی لائٹ نو ریڈنگ ہائی لائٹ مطلب ټول لاته ہائی لائٹ کړو دا وګوره تاسو سره ټول چې کم دې دی غاڼه ټوله ہائی لائٹ شو دا ته کلیئر کړه ٹھیک تا بل دلته موږ سره دی فائنڈ مین ڈاکومنٹ سٹی ٹھیک تا دلته موږ سره دی فائنڈ فائنڈ نیکسٹ فائنڈ فائنڈ تاسو وګوره چې کم ځای کې دی دی اب تاسو څه کوي سرچ کئی کلیئر دا مدا شے کم دے دا فائنڈ کارو فائنڈ مین تلاش کرنا یا آسان تیا سر تاسو یو ورڈ تلاش کول شے کو تاسو را سونا پی جنم لکلی تاسو آغا سرچ کول شے کلیئر دا بل کمان منگ سر رازی پا فائنڈ کی دن ندل تا دا لسٹ بٹن دا منگ سر آوڑا ان تے لسٹ بٹن دا دے فائنڈ سر خواہ کیا لسٹ بٹن لگے دل ٹک تا دا گمان چی کلے منگ کلک کنو پا فائنڈ کی دن کمان منگ سر رازی گو ٹو دا گو ٹو کمان کار سدی گو ٹو مین یو زیتا تلل ٹک تا شارٹ کٹ چې کوم دی کنټرول پلس جی اے شارٹ کٹ ته د گو ٹو په ذریعہ موږ ایزیلی چې کوم دی لائنو تدلی شو مختلف پیجونو تدلی شو مثال کے طور پر ما سره مختلف پیج دی ما سره 100 پیج دی یا مطلب 50 پیج دی او سره ډایرکټ چې کوم دی 55 ته زم یا مطلب ډایرکټ 50 نمبر پیج ته زم یا داسې درمیان 32 ته زم وغیرہ نو زه به چې کوم دی سکرول بار سره لاندې راځم او پیجونه به ځانته ډاون به راځم نو ما ته پیجونه دی کیږم چې ډایرکټلی هغه پیجونو ته لاړ شم ٹھیک تا یا مثال کې طور پر ما سره دا مختلف پیراګرافونه لیکلي شوي دي زه یو پلانکي نمبر لائن ته تلل غواړم نو تاسو ډایرکټلی کوم دی تللی شئ ٹھیک تا دا غیر پر موږ کمانډ یوز کوو سو گو ٹو بہرحال ما په گو ٹو باندې کلک کوو ما ته یو ڈیلاگ باکس کلو شو دلته ما ته وایي وی پیج گو ٹو ورڈ چھ تتل غواڑے پیج تتل غواڑے سیکشن تتل غواڑے لائن تتل غواڑے بک مارک تے کمنٹس تے پٹ نوٹ تے بیلا اند ڈیری خبری ٹھیک تا بہرحال پیجز کو ما سرا چھو کی کم دیزو بہرحال ما لائن واوش تو دل تا سکل از لائن سلی کم تا سوی اے لائن انٹر لائن نمبر تا سو جے کم دی یو لائن نمبر انٹر کے چھ کم لائن تا سو تتل غواڑے ٹھیک تا بہرحال تما یو 7 نمبر لائن میں واغش ته ونه ونه ټایپ کول ته می ګوټو واغش کله ګوټو واخلم او تاسو ګوره زمون کرسر چې کوم دی دا فرست دا سیکنډ دا ترډ دی چې کرسر داري ولاړ دی کلیئر دا تاسو ډایرکټ چې کوم دی کیبورډ کنټرول جی بٹن هم والی شي او دلته تاسو راتلې شي تاسو ګوټو کمانډ هم اغشتي شي کلیئر دا بہرحال دا ګوټو بزری می کلیک کو دا می اوکے ک تاسو ګوره کرسر چې کوم دی بالکل 4 نمبر لائن کې ولاړ دی دا موږ سره 7 نمبر لائن کې ولاړ دی سوري صحیح دا بل کمانڈ منگ سر رازی پا کے ریپلیس مین یو سیز چکم دے بدلول پا بل سیز ماندے مثال کے طور پر ما چکم دے داڈا کومنٹس تیار کرلو اور ڈیر شی لیگل میں پا کیو کرلو اس یوکس ہوئی یا مطلب یو ورڈس پا کمان اگل اچھے ہوئے دے آغاز چینج کول غارم ایڈ ٹائم چینج کول غارم زکو مال آگیا دا پارا خدا کون ڈاکومنٹس ریٹ کول نشما زیم چیئر پا دے ڈاکومنٹس کی دا کم مین ڈاکومنٹس دا کم چمنگ تا اوپن دے پدې کې دې صرف هغه ورډ چینج ٹھیک تا نو دا هغه ورډ چینج کول د پاره تاسو ته کمانډ یوز کول شي ریپلیس ٹھیک شو کنټرول پلس ایچ ای شارټ کټ دې ریپلیس اوس دا ریپلیس کار څه دی مثال کې تور پرل تما یو پیراګراف ته یا مطلب بلا شي لیکل دې ٹھیک تا دلته تاسو ګورې دلته انکلود پزې چې کم دی مثال کې تور پر دا انکلود پزې دلته چې کم دی دیس پکاره دی کلیئر دا یا
د دی په ځای چې کم دی دلته څه بل څه پکار دی دس پکار دی. بهرحال زه به دا چینج کوم څنګه، نو بهرحال تاسو ریپلیس واخلئ. ریپلیس کې تاسو ګوره فاینډ ورډ، نو فاینډ ورډ مطلب دا ری بره به تاسو کم دی هغه لفظ ولیکي، هغه ورډز ولیکي چې کم تاسو چینج کول غواړئ. ټیک ده، بهرحال دلته ما ولیکه مثال کې طور پر انکلیوډ مې ولیکه، یا مې دلته وز دی می ټایپ کړه. ټیک ده، دی می ټایپ کړه ریپلیس ود، لاندې راغی ریپلیس ود. وی پسې ریپلیس کول غواړئ نو تاسو هغه ورډ دلته ټایپ کړئ په کوم ځای چې تاسو ریپلیس کول غواړئ. بهرحال زه یم ریپلیس کا په څه باندې، په آی ټی زون باندې. صحیح شو، دی چې کوم دی ریپلیس کا ستا آی ټی زون ته. بهرحال دلته ریپلیس راغلی ریپلیس آل، نو که تاسو یو چینج کول غواړئ نو ریپلیس واخلئ، که نه اوورآل چینج کول غواړئ نو تاسو ریپلیس آل واخلئ. بهرحال ما ریپلیس آل واغشتو، یس مې کو، اوکے مې کو. اوس تاسو ګورئ چې کوم ځای کې دی وه هلته به آی ټی زون راغلی وي، آی ټی زون. ٹھیک تھا، بهرحال دا واپس چینج کوم، دی ته چینج کوم، آی ٹی زون غلط دی. نو تاسو ګورئ ریپلیس اوس کم دی دا آی ٹی زون، تاسو برو لیکے آی ٹی زون، آی ٹی زون بر ٹائپ کے، اور دل تک کم دے سا ٹائپ کے، دل تو مغا ور ٹائپ کے جکم دا چینج کول غواڑے، دی ریپلیس آل، یس اوکے. تاسو چکم جے کس تاسو ورڈز دی آئی ٹی زون راغلے ہو، الٹا چکم دے سو شو، الٹا مو سرا دی شو، اورال دی شو. ٹھیک تھا، بل کمانڈ منگ سر رازی دینا پاس منگ سر رازی سلیکٹ آل، سلیکٹ آل لے سلیکٹ آبجیکٹ تے اور سلیکٹ ٹیکسٹ وتھ سیملر فارمیٹ تے. ٹھیک تھا، ڈومے منگ سر سلیکٹ آل لاگے، سلیکٹ آل کار دارے. مثال کے طور پر ما دلتا رائٹنگ کرے لے، اوس اومدا رائٹنگ زو اورال سلیکشن کوم. مثال کے طور پر دا ما سره لیک دین زو ایزیلی پ موس پانی سلیکشن کول شم. صحیح را، کو پر اس کے دلیکل ما سره ډیر وی زو اورال سلیکشن کوم، انو ما تا بیا ډیر زیات گرانی. ٹھیک تا، مند هاغه را پر من کمانڈ یوز کو سلیکٹ آل. صحیح را، کنٹرول پلس اے شارٹ کٹ تے. بہرحال تاسو ری کی بورڈ کنٹرول پلس اے مغشتي هیل دا شارٹ کٹ تاسو اوم اغشتي. بهرحال دلته ما سلیکټ آل واغ څنګه په سلیکټ آل باندې کلیک کوم، ورته وګوره اوس چې تاسو سره څومره ډاکومنټس دي. اوورآل سلیکشن چې کوم دی ستاسو اوشو، نو که تاسو بیا بولډ کوئ، که اټالک کوئ، او که سایز ورکوئ، او که کلر ورکوئ، تاسو ایزیلی هر څه کولی شئ. کلیئر ده، بل موږ سره راځي سلیکټ آبجیکټ. نو سلیکټ آبجیکټ په ان شاء الله تعالی کې اخیری مخ کیو کو دی انزرټ کیو کمانډ بیا موږ کوو ان شاء الله دا باغې سره او کو. صحیح ده، ګوزوس مخ کې زم، نو تاسو بیا کمپیوز یا. صحیح ده، بل موږ سره راځي سلیکټ ٹیکسٹ وتھ سیملر فارمیٹ. سلیکټ ٹیکسٹ وتھ سیملر فارمیٹ کار څه دی؟ دا سلیکټ ٹیکسٹ وتھ سیملر فارمیٹ کار دا رے، مثال کے طور پر دا فارمیٹ فینٹر په مدد سره موږ ځای پر ځای مطلب یو سٹائل اپلائی کړی دی. مثال کے طور پر دا فرسٹ نمبر پیراگراف دی لما کلر ورکو، سائز میں لگ زیات کو، اور دی لما سٹائل ورکو بس بولڈ اٹالک او انڈر لائن شو. صحیح دا، اوس دا سٹائل معنی ځای پر ځای لاندې میں اپلائی شو. مثال کے طور پر داسې ځای په ځای مانا دا سټایل اپلای شوې ده غلطۍ کې. صحیح شو، فارمیٹ فینټر مې را واغشتو او سټایل مې ځای په ځای اپلای کړو. ٹھیک شو، فارمیٹ فینټر موږ ڈسکس کړی دی په پریویس ٹیوٹوریل کې. بہرحال مانا داسې څه کریکٹر څه ورڈز څه هر څه چې کوم دی څه جی غلط شوې دي. صحیح ده، اوس دا واپس سے کم دی سکوما اسکیپ سر میرا کمانڈ کینسل کو، دا کم برش جمالے کو ہمارا کی بورڈ اسکیپ بٹن پریس کرا ہمیں کینسل کو. دل تچی کم دی منگ سر راغلی سلیکٹ ٹیکسٹ وتھ سیملر فارمیٹ. نو اس مثال کے طور پر دا لیکل زو واپس سادہ حالت تاڑو ما بائی ڈیفالٹ چے میں سول کی سنگل لیکل کلی آ حالت تاڑو ما دا بس سنگ اڑو بس بار حال ہے کہ ما کلک کو اگا فارمیٹ لیکل کے ہوتے سلیکٹ کراتا ٹیکسٹ سیملر فارمیٹ خیال ہم دے اگا سلیکٹ شو دل دا سو کلیئر فارمیٹ واخلے. ٹھیک تھا، بہرحال اندر پر بدون ان شاء اللہ کافی ہوئی سبا با ان شاء اللہ نیکسٹ ٹول کے بیا انزرٹ گروپ ڈسکس کو تاکہ تم پورے منگل اجازت را کے اور زمنگ چینل سبسکرائب کے آئی ٹی زون ویسال خان پنم مان. صحیح شو، السلام.